د کاروبار ځینې اصول. کاروبار ځان ته یو دنیا ده او داسې نشو کولی چې کاروبار نه مونږ په 2 یا 3 میاشتو کې ډایرکټ عاید لاسته راوړو. د دې یو لنډ مثال داسې ده، که چیرې تاسو غواړئ پوهنتون ته لاړ شئ نو تاسو باید 12 کاله دوامدار مکتب ته لاړ شئ او ښې نمرې واخلئ او هغه نه بعد بیا باید کانکور امتحان ورکړئ او هغه نه وروسته که چانس یاري وکړله پوهنتون ته به ځئ او چې کله پوهنتون مکمل شي 4 کاله یا 5 کاله هغه نه بعد بیا هم واضح نه ده یا ګارنټي شوی نه ده چې تاسو به وظیفه لاسته راوړئ او یا نه. کاروبار هم داسې ده. داسې نه ده چې تاسو په 6 میاشت اولو کې یا اول کال کې تاسو داسې عاید ته ورسیږئ چې په هغه باندې ځان ته موټر او کورونه واخلئ. نه خیر، دا رقم نه ده. تاسو باید حوصله ولرئ، صبر ولرئ او په الله کامل توکل وسی. تاسو مکمل اسباب استعمال کړئ، نور هر چیز الله ته پرېږدئ. یعنی څه؟ تاسو اول زده کړئ. که یو کاروبار شروع کوئ، لنډ مثال که امازون شروع کوئ، تاسو حد اقل 3 الا 6 میاشتې په دې کې واوسیږئ، ټریننګونه واخلئ، سرچ وکړئ، خلکو نه پوښتنې وکړئ. بعد له 6 میاشتو هغو کسان سره اړیکو کې واوسیږئ چې هغوی په دې کاروبار کې موجود اوسي، د هغو تجربو نه ګټه واخلئ. بیا 1 کال بعد یا 10 میاشتې بعد تاسو سرمایه ګزاري وکړئ. او چې کله سرمایه ګزاري مو وکړله په دې تمه به نه یاستئ چې هله ډایرکټ د ماته پیسې راشي. نه، دا ډېر یو غلط فکر ده. زیاتره خلک په دغه جال کې خپل کاروبارونه لاس نه ورکوي. لکه څنګه چې په امازون کې یو سروې شوې وه، په اول 24 ساعتو کې یا په اول د 24 نه تر 48 ساعتو کې زیاتره امازون اکاونټونه بلاک کیږي. وجه څه شی ده؟ خبره چې ده ځکه دوی په خپل اسنادو باندې صحیح کلیر نه خبر. دوی د امازون ټریننګ په صحیح شکل کې نه اخیستی. او داسې نور ډیر کاروبارونه مثالونه ډیر دي چې اول کال کې یا 2م کال کې هغه فیل شي، ناکام شي. وجه څه شی ده؟ مکمل علم نه لري. او ناکامي دا باعث نه ده چې تاسو ختم شوي. ناکامي دا معنا لري چې تاسو کوشش کړی وو، تاسو یو ځای پرې رسیدلی وئ، تاسو بیرته خپل ناکامۍ نه زده کړه وکړئ. نو همیشه په یاد لرئ کاروبار کې ځینې خبرې ډېرې لازمي دي چې هغه ته باید مخکې آماده واوسیږئ. نه چې دا بس ډایرکټ شروع کړئ او بس ډایرکټ پیسې راشي. نه، د څه د دوکې سیستم نه ده، نه د کلاهبرداري سیستم ده چې بس پیسې ولګوئ او ډبل شاه سیستم یې تاسو ته پیسې ډبل شي. نه، که چیرې حقیقي کاروبار غواړئ، حلال کاروبار غواړئ، باید مکمل ټایم ورکړئ، وخت ورکړئ. او بل غلط فهمي زیاتره خلک په دې کې دي، که چیرې زه وظیفه پرېږدم کاروبار شروع کړم، کیدای شي ماته وخت ډېر بچت شي. اما په حقیقت کې داسې نه ده. وظیفه به تاسو لپاره یو مشخص ټایم وي. مثال کې سهار 9 بجې ځئ تر 4 بجو پورې. اما کاروبار کې باید تاسو 24 ساعته شامل اوسیږئ. 24 ساعته باید کار وکړئ. 24 ساعته باید توجه ورکړئ. داسې وخت به در باندې راځي چې زړه به د نه کېږي کار وکړئ، خو بیا به هم ته خپل کوشش نهایي کوي، ځکه هماغه ټایم وي چې کله ستا زړه ونه شي کار ته، خو بیا هم کار وکړي. یعنی صحیح ده، زیاتره خلک یو څو ویډیوګانې وګوري، ډېر جرأت پیدا شي، هله زه کار کومه، خو بعد له 1 ورځ 2 ورځې یو هفتې نه بعد بیرته هماغسې شي ډاون شي. تاسو همیشه یو ډیسپلین په ژوند کې جوړ کړئ. یعنی څنګه 2 ورځې کار وکړه، ښه کار وکړه، 3 ورځې کار وکړه، ښه کار وکړه، دغسې خو دوامداره کار وکړه. داسې مه کوئ چې په نیمه کې پرېږدئ، بیا یې پرېږدئ، بیا یې پرېږدئ. نه، په دوامداره شکل کار وکړئ. نو انشاءالله افغان سټارټ اپ دلته د تاسو سره چې په مختلفو برخو کې تاسو سره کومک وکړي، خصوصا په ډیجیټلي دنیا کې. یعنی تاسو لپاره ښه خدمات وړاندې کړي چې تر څو ستاسو کاروبار مکمل آنلاین شکل ته واړوي او په دې بخش کې مکمل سپورټ تاسو ته درکړي. ځکه هغه وایي که چیرې تاسو 5 کاروباریانو سره کښېنئ، 6م کاروباري به تاسو اوسئ. خو مهم دغه ده چې تاسو شاوخوا ته سرکل څوک انتخابوئ. هغه کسان چې شپه ورځ منفي خبرې کوي او یا هغه کسان چې مثبت خبرې کوي، مثبت انرژي درکوي. ځکه ستاسو شاوخوا سرکل په تاسو باندې ډېر تاثیر اچوي. نو همیشه خپل انډیوالان په ډېر دقت سره انتخاب کړئ او چا سره چې کاروبار شریک کیږئ هغه ډېر په دقت سره انتخاب کړئ. په جذباتو کې مه انتخابوئ. او بل یو ډېر غټه غلط فهمي چې نن سبا دا باید یو کاروبار لپاره ډېرې پیسې ولري چې تر څو شروع کړي. اما نه، 2025 کې ډېر فرصتونه دي
چې ته کوی شي د انلاین له لارې پیسې وګټې، ته کوی شي له ډېرو کمې سرمایې نه، کم روپو نه وړوکی کاروبار د خپل کور نه شروع کړې. خو که چیرې ته واقعا جدي اوسې، واقعا وغواړې، همدا موبایل لرې، همدا کمپیوټر لرې، همدا انټرنیټ لرې، خو بیا هم ته ځان ته بهانې جوړوې، ځان ته 100 قسمه خبرې مخې ته راوړې او په آخر کې بیا ګیلې کوې. تاسو د ګیلې حق نه لرئ په هیڅ صورت، ځکه ما ویلې 2025 باید دې فکر کې واوسېږئ چې څنګه خپل موبایل نه ښه ګټه واخلئ، څنګه انټرنیټ نه ښه ګټه واخلئ. او زه په ګارنټي سره وایم تاسو 1 کال الا 1.5 کال صحیح وخت ورکړئ هر ډیجیټلي مهارت ته، انشاءالله کامیابیږئ به او ښه نتیجه به اخلئ له خیره.